السلام علیکم ملګرو جنید خان ما را روان پی ایس ایل کې بعد افغانان斯坦 کلهډیان وکنا ځکه په سوشل میډیا باندې ډېره خبره زیاته گردش کې و چې د افغانان斯坦 کلهډیان براروان پی ایس ایل کې شرکت نکي دا غي حواله سره هم یو غټ اپډیټ په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم بل محمد امیر هم د بابر اعظم حواله سره ډېره غټي خبرې کړې دي د بابر اعظم طرف یو قسم لښتلې ده غټل انفارمیشن په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم چې محمد امیر د کاپټن حواله سره سویلې 2009 کپ حواله سره محمد امیر سویلې نس خان حوالے سره محمد امير سويلي دا ټول معلومات په دې فيديو کې تاسو سره ډیسکس کوم فيديو خپل هم مکمل غوري او مخکمل غورو سره ضروري شریګې ټور نپیل خو د افغانستان کلاډیانو حوالے سره خبره کوم ټور نپیل د لاهور کلندر چې کم مالک تیغویلی چې راشد خان تر سو ژوند دی په بي اس ال کې کی گیم کین نو غدا ما د ټیم هي سره کاغه خپل دما ټیم نه پری دینو زه غدا ټیم نه نو باسم د راشد خان حوالے سره د لاهور کلندر چې کم اونر دی هغه ویلې دي او روان بي اس ال کې بعد افغانستان کلاډیان ضروري شرکت کوي د افغانستان کې بورد اور د پاکستان کرکټ بورد په خپلو کډیر خلکاتو ته د کھلاڑیانو هم خپلو کې یو بل سره ډیر خپ فرندشپ ته خو په سوشل میډیا باندې زموږون ته سخلګي پر راشی بزن لکه مر مخ مخ کی دي او د دوړو ملکونو ترمنځ مطلب اس یو کاني ټکایاس نه نفرتونه په لوي داسه هیڅ قسم نشته افغانستان کھلاڑیانو په بي اس ال کې ضرور شرکت کوي څنګه ګور احمد الله ګوربز د اسلام اباد يونايټيډ هي سره عظمت الله عمر زيد د پېښور زلمي هي سره دا راشد خان د لاهور کلندر هي سره نبي چې کوم دی کې دیش کراچي کینګزان سره نور هم سکلریان کې دیش دپرا ایکسپیکټید دي چې هغه هم په پېښور پي اس ال کې شامل شيږي نو افغانستان کې لړیان به ضرور پي اس ال تر ازي او داسه هیڅ قسم څه خبره نشته چې به شرکت نکړي هغه پي اس ال پری خو لا چې پي اس ال ای پریږي نو د دواړو ملکونو ترمنځ حالت ډیر زیات خرابيږي د دواړو ملکونو ترمنځ خه کلوز ریلیشن شپ ته جو تعلقات تیسنګي اسټرالیا د افغانستان کرکټ ډورې نه افغانستان کرکټ ټیم سره چې کوم سيريز په دبي کې سکیډیول کړو هغه نه اسټرالیا تاسو ته معلومه نه انکار کړو ریجنل لیډر تاسو سره ما ډیسکس کولای چې پښو بجې انکار کړو بیا پاکستان کرکیټ ټیم ورغلې او افغانستان سره په دوبه کې دغه سیریز کړو جی نو دا مطلب مې د خبرې اداره چې دوو ملکونو ډیر کلوز تعلقات او پی ایس ایل هیڅ کله هم افغانستان ولا خلکړيان نن پر دې جي ضرور به راځي بلغه د محمد عامر حواله سره کوم اپډیټس محمد عامر د بابر اعظم حواله سره ویلې چې بابر اعظم دغه ایست ګنا نشته ده په 2009 ورلد کپ کې ز کوچ ز چې کم زمو د چیف سلیکٹر او هغه ټیم 2009 کې هغه ز پټیم کې نه و راچورل هغه ټیم د ټیم کپتان چې کمو یونس خان یونس خان ولوي چې هرڅه کوي محمد عامر په اسکواد کې پکار دی زار تر یونس خان په چیف سلیکٹر زوړونو او زان سره یونس خان په اسکواد کې شامل کړو او چیف سلیکٹر و چې نه غلا وړو کې او انټرنیشنل کرکټ لین و راچورې چې عمدا چې کرکټو کې هم مطلب کم چې زمو په ملک کې کم وړو کې ګیم کېږي هغه ګیمونه ديو کې فاست کلاس میچز ديو کې واډ لیگونه ديو کې نه په اسپدې موږ انټرنیشنل و راچورې یونس خان ولوی نا زم امیر محمد امیر پکارد او زه یونس خان ځان سره په اسکواد کې چولم او ما په اغه ټورنامینټ کې ډیر ښه پرفارمنس کړم او ولې ډیر میچونه هم ګټلې یو یونس خان تجیدار محمد امیر د خپل بیان دی دا خبرې دی پورې وکړي بابر اعظم مطلب کپتانو خوغه سره فر اختیارات نو اغه لب ټیم چې کم دی دا پی سی بی جوړولو اغه لب ټیم چیف سلیکٹر جوړولو چون کې محمد امیر حواله سره بابر اعظم ویلو چې مال محمد امیر په اسکواد کې پکارد خو ځکه اشرف وی چې نه محمد امیر په اسکواد کې ما چې او ایماد وسیم ځان سره په اسکواد کې والا نو پدی ولا بابر اعظم ویلو چې تمال <سؤال> محمد امیر نه راکه شریف ماد وسیم راکې نو بیا دواړه راکاو کراکه دواړه کا او کڼ راکه چې یوم پکې سارې نو بیا دواړه راکاو نو پدی وجه باندې د دې خبره پتا لړې محمد امیر تلګه دلی د محمد امیر ډېر غوسه کده بیان جاری کړو چې محمد چې بابر اعظم کپټانو لټیم خو غله فل اختیارات نو ور کړل شي چې کم ټیم چې کم سړې د ټیم کپټان شپکار دار چې غله فل اختیارات ور کړل شي هغه ځان سره پخپل خوخه باندې اسکواد لوبي صحیح سړې لوبي ځان سره په اسکواد کې نو بیا پوزېټیو رېزالت دا د دې حواله سره محمد احمد ډېر غوسه کې دا بیان جاری کړ او نور افغانانستان جګم کلاډیان دي اوب زرو په پی اس ایل کې شرکت کوي جي د اپډیټس ډیر اجازه تمنه و سلام